بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن چې زمون کم کلاس ته هغه په فوټوشاپ کې فلټر دی، چې کله تاسو په فلټر باندې کلیک وکړئ نو دلته خیال وکړئ زمونږ سره چې په فلټر کې څومره آپشنز دي، هغه ټوټلي زمونږ سره چې شی دي هایډ دي. نو د دې د شو کولو لپاره به تاسو لاړ شئ، ډبل کلیک به په دې ډسپلی باندې وکړئ. لکه اوس مثلا ما دا یو تصویر چې شی خدا مې راوچت، خدا مې دلته کلیک کړو. چې کله ما دا تصویر دلته راوړ بیا لاړم فلټر ته، اوس په دې ځای کې خیال وکړئ لاس فلټر چې کوم آپشن دی نو هغه زمونږ سره اوس ام هایډ دی. د دې د شو کولو لپاره به تاسو د دې نه مخکې لکه اوس مثلا زه وایم چې آرټسټیک لکه دې ځګنی کې مختلف قسم کې پیټرن در کړی دي، چې کوم پیټرن تاسو ور کول غواړئ. نیان گلو لکه اوس مثلا ما دا نیان گلو کلپ کوم، زما سره تصویر چې شو مکمل طور باندې را سره بدل شو. دا د دې ځګنی نه بیرته شیشه کوي کټ کوي نوې کوي، بیا لاړ شئ فلټر ته او په سوري بیا لاړ شئ ډبل کلپ کوي او هغه تصویر روچت کوي او بیا دا اوپن کوي، بیا لاړ شئ فلټر ته. اوس په فلټر کې دا دی چې کوم لاسټ کوم کار تا کړی وو لکه اوس کنټرول اف نم راتلی شي نیا ګلو په دې باندې کلیک وکړي اټومیټیکلي به تصویر چې شي شي هغه ځای ته بلاړ شي چې کله تا کوم لاسټ ورک کړی وو هغه ځای ته بلاړ شي. بیا په دې پسې دویم نمبر چې کوم کار دی نو هغه دی زموږ سره آپشنز دی، نو هغه زموږ سره دی په ایکسټراکټ باندې چې کله موږ کلیک وکړو زموږ سره به دا یو مینیو راوړي. لکه اوس مثلا دې ځګونو کې زموږ سره د برش سایز ورکړی چې هغه زموږ سره 20 دی، نو تاسو دې ځګونو نه سایز سیوا کولی ام شی او کمولی ام شی. بیا دلته ورکړی چې ریډ گرین او بلو په دې ځګونو کې کوته مثلا زو ام شیر ریډ په دې ځګونو کې ورکړی چې بلو گرین لکه دغه زما سره په دغه ځای باندې پاتې شي. همدا تصویر ته دې ځګونو نه دی په دې ایچ هایلایټر باندې دې کلیک وکړو او په ماوس کې دې د رایټ بټنه چې دا هغه دې څه شی ولیکله د لیفټ سایډ والا چې کوم بټنه ده هغه دې پریس ونیوله او دا دې څه چل کوم دا دې د دې ځګنی فورې سراسر څه شی کو اوس مثلا هایلایټ دې کوم او دا دې پریخوستو. چې کله دې پریخوستو نو په دې ځګنی کې تاسو خیالو کې زموږ سره ځنې آپشن دې سي دي چې هغه زموږ سره څه شی شوی ویزیبل شوی. لکه اوس مثلا په دې باندې زه کله کلیک وکم او بیا راشم په دې ځګنی باندې کلیک وکم لاول، چې کله ما په دې ځګنی باندې کلیک وکړو هغه اوس دلته راشم دې پریویو ته نو دا تصویر به زما سره ختم شو. دا بیک ګراوند برا سره څه شی پاتې شي لکه تاسو خیال کوئ ګوره تصویر زما سره مخې نه لاړې او بیک ګراوند برا سره څه شی شو پاتې شو. خو که چېرته تاسو ووایئ چې یاره زه په بیک ګراوند باندې کلیک کول نه غواړم بلکې په دې تصویر باندې یو کلیک کول غواړم، په دې باندې کلیک وکړئ دا به ستاسو سره سلیکټ شي. او چې کله ستاسو سره تصویر سلیکټ شو او بیا په دې پریویو باندې کلیک وکړئ نو ګوره د تصویر نه چې شاته کم بیک ګراوند هغه زموږ سره څه شی شو ختم شو او تصویر زموږ سره پاتې شو. لکه دا په پی این جی پام کې ډېر په کار راځي چې یاره ته کلیکلی یو کار کول غواړي چې یاره زه ډایرکټ پی این جی پام ته واړم د دې ځګ نه هغه کولی شي. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره چې لکه اوس مثلا زه وایم اریزر، دا اریزر کار د سکی چې د کم ځګنی کې ته کم سلیکشن د نشوي لکه غلط سلیکشن دی کله دې ځګنی دا غته بیرته اریز کول يم شي لکه د سیدی تخیل کوي بیر دې ته ختمول يم شي. د دې نه علاوه بل چې دی نه غزه من سره لکه اوس مثلا زوم شي دا بالکل ارس سیټ دی د پریویو کو بیا راشه په دې ځګنی کې زمنګ سره یو کلین اپ دی او بل زمنګ سره چې شي دی اچ ټچ اپ دی. په دې کلین اپ باندې چې کله تکلیف وګور دا تصویر زمنګ سره اوس خاتمیږي. ګورئ نه خیلم دی ورته چې په ماوس کې د لیفټ سایډ بټنه پرې سوني سي او دا د سیکاوي نو ستاسو سره به تصویر شې کیږي هغه بل سره خرمیږي. دغه کلین اپ شو اوس اچ ټچ اپ چې دی هغه زموږ سره دا دی چې را په دې ځای کې دا کوم سپینوالی دی دا سپینوالی زما سره څه شی شي دا زما سره لږ توروالی پکې پیدا شي. خیر ته کوي ګوره په دې ځګنی کې چې زموږ سره کم توروالی دی سپینوالی دی هغه زموږ سره ختم شو او تصویر را سره شیشه پات شو یو قسم لا تور. یعنی چې په کوم ځګنی باندې تاسو دا دای اټومیټیکلی هغه دا هغه ځګنی هغه کلر چې شیشه ګور دی ځګنی کې سپینوالی دی سپینوالی زموږ سره شیشه شو ختم شو. نو دا زموږ سره شیشه شو یو زموږ سره کلین اپ شو. د کلین اپ نه زموږ سره دا تصویر ختميږي او دا اچ چې دی اچ ټچ اپ دا زموږ سره هغه یو ټول دی چې کوم ځګنی کې کوم کلر دی ته وی چې دا کلر زما سره لږ مدم پاتې شوی دی هغه ځګنی باندې تاسو کلیک کوئ او د ماوس کې د لیفټ سایډ بټنه پرېس نیسي او کلیک پې کوئ نو ستاسو سره به څه شی کیږي په تصویر کې به هغه لوک پیدا کیږي چې رقم ځګنی کې
کم میسنگ شوی هغه میسنگ چې شي کوي یو قسم لا هغه پورا کوي. نو دا زمونږ سره چې شي شو دا زمونږ سره په فلټر کې ایکسټریکټ شو. دویم نمبر آپشن چې دی دریم نمبر هغه دی زمونږ سره لیکویفای. لیکویفای زمونږ سره دا دی چې دا زمونږ سره یو ځان له مینیو کو لاړ شو. د دې مینیو فنکشن زمونږ سره څه دی لکه اوس مثلا زما سره د دې دا سایز چې دی نو دا زه لږ ورکوټ کوم. لکه اوس مثلا دا زمونږ سره یو تصویر دی تصویر چې دا نو دا سپیمه زمونږ سره څه شي لکه اوس مثلا زوم چې لږه لنډه ده دا کوتره اوږده کول غواړي نو په ماوس کې د لپ بټنه پرې سوري سه او دا ښکته ډریکه ګوره زمونږ سره سپیمه څه شي شوله را اوږده شوه. اوس کو ته ووایه چې یاره دا زه بیرته لنډول غواړم دې ځای باندې کلیک وکړئ نسی کنټرول زیډ کنټرول زیډ دا سایز لږ غټ کړئ ګوره دا زه دې ځای باندې دغه کوم سپیمه به زمونږ سره څه شي کیږي لنډیږي د دې سره یو قسم لاشي یعنی چې څنګه کول تاسو غواړئ هغه سي کولای شئ. خا د دې علاوه بل چې دی هغه زمونږ سره بل یو آپشن دی هغه زمونږ سره دا آپشن دی چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو په دې باندې زمونږ سره تصویر څه شی کیږي ګوره تصویر زمونږ سره په دې باندې چې کله تا د په کیبورډ کې د لپ بټنه یا په ماوس لپ بټنه دې پرېس نیولي تر هغه وخته پورې به دا ستا سره دغه کیږي چې څو پورې تا د لپ بټنه پرېښي نهوي نو ستا سره به په ماوس کې نو دا تصویر به ستا سره څه شی کیږي هغه شان ته ورانیږي به در سره چې کله تاسو بیرته پرېږدوئ نو دا به اتوماتیکلي چې شی شي ختم شي. بل آپشن زمونږ سره دا دی اوس چې کله ته د اوکې بټنه پرېس په دې باندې ونیسي نو ستا سره به دا یو لیفټ سایډ ته دی یو رایټ سایډ ته دی ګور تر څو پورې تا دا لیفټ سایډ بټنه پرېس نیولي دا به ستا سره د ګولۍ په شکل کې څه شی کیږي تاویږي ور سره. او که چېرته ته د لیفټ سایډ طرف ته دغه کیږي نو ګوره اوس په دې باندې پرېس ونیسه ګوره دې طرف ته به څه شی کیږي تاویږي. نو یو طرف نه زموږ سره لیفټ سایډ او بل طرف ته رایټ سایډ ته. بل یو آپشن چې دی نو لکه اوس مثلا یو سړی و چې یاره د کس دا سپیمه چې دا نو دا زموږ سره څه شی ده پلنه ده چې دا لږه نرۍ شي نو دا تاسو پرېس ونیسئ ګوره د دې دا سپیمه به زموږ سره څه شی شي دا به زموږ سره ورکوټ شي یعنی نرۍ به راسره شي. اوس که ته وایې چې یاره د دې دا سپیمې نرۍ شولې او ته وایې چې یاره زه بیرته پلنې کوم دا سپیمې نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او راشئ بیرته دې دلته ګوره زموږ سره به سپیمه بیرته څه شی کیږي د رایټ سایډ بټن چې دا هغه تاسو پرېس نیسئ بیرته به اتوماتیکلی ستا سره هغه څه شی کیږي سپیمې به در سره پلنیږي. نو دا زمونږ سره څه شی شو چې د یو نه زمونږ سره دغه کیږي سپیمې نری کیږي او بل طرف ته زمونږ سره د دې نه څه شی کیږي سپیمې پلنیږي. بل زمونږ سره دا آپشن دی د دې آپشن خصوصیت زمونږ سره دا دی چې ګوره ته وسوې چې یاره زه تصویر وړاند کړم ګوره ستا سره تصویر څه شی شو در سره وران شو. بل زمونږ سره دا آپشن دی چې ته وایې چې یاره د یو سیټ نه زه بل سیټ ته څه شی کوم بوزم لکه اوس مثلا کنټرول زیډ یعنی دا په دې تصویرانو کې څه شی کیږي ښه په ډیټیل باندې کیږي دغه زمونږ سره څه شی شو تصویر را سره یو قسم لا روټیټ شو. خا د دې نه علاوه بل یو آپشن دی زمونږ سره یو زمونږ سره پریس ټول دی او بل زمونږ سره تا ټول دی. د دې خصوصیت زمونږ سره دا دی چې اوس مثلا ما د دې ځګن کې دا سترګه چې شکل سلیکټ کړه دلته مې دا سترګه هم سلیکټ کړه دا سپېمې مې هم سلیکټ کړې دلته مې دا هم سلیکټ کړه دا ځې دغه نه علاوه مې دا غوږونه هم سلیکټ کړه او دا مې هم سلیکټ کړه. د دې نه بعد زه اوس رالم او په دې کې ما څه چلو کوم دا کوم تصویر چې دی نو دا تصویر ما وران کړو یعنې څنګه مې وران کړو خیال کوي دغه چې کوم ځای نه ما سلیکټ کړي دي نو هغه به پاتې او نور به زما سره څه شی کیږي پرانی خیلم دی ورته نو ګوره زمونږ سره څه چلو شو چې کوم ځګنی ما پریس پریخي او زمونږ سره څه شو پاتې شو او نور زمونږ سره څه شو وران شو. تاسو بیرته راشي دی اریزل ټول دا په دې باندې تاسو کلیک کوي نو ګوره نور مخ زمونږ سره څه شو هغه را سره وران شوی دی خو چې کوم ځګنی ما انډرلاین کړی یو قسم له ما غرنګین کړی نو هغه ځګنی کې زمونږ سره سیف پاتې شو په خپل ریل حالت کې پاتې شو نور زمونږ سره څه شو اغرا سره خاطر شو. نو دا زمونږ سره د دې خصوصیات شو چې کله ته دا سلیکشن وکې او تصویر ته څومره مرانه چې کم ځای کې تا کم سلیکشن کړي نو هغه ځای به ستا سره نه ورانیږي او د دغه نه علاوه چې نور څومره ایریا ده هغه ایریا به ستا سره څه شی کیږي ورانیږي. لکه اوس مثلا زه وایم چې دا د دې ځګنې پورې دې شو بیا راشه دلته اوس ګوره نور به ورانیږي خو دا ایریا به ستا سره نه ورانیږي خیر ورته کوئ. نو د دې زمونږ سره دا څه شی شو خصوصیات شو بیرته د اریزر ټول راشي
او دا چې شي کوي، دا تورانه کوي، مخ بس تاسو چې شي بالکل په غریل حالات کې پاتې شوی، او نور بس تاسو سره چې شي شوی ختم شوی. نو دا زمونږ سره چې شي شو، دا زمونږ سره په فلټر کې لیکویفای شو. بل دې زمونږ سره پرنټر میکر، پرنټر میکر چې دی نو دا زمونږ سره یو ځان لا ورک دی. بس دا کار به د نن پورې کافي ان شاء الله. تاسو په کور کې پریکټیکلی ورک وکړي، کوم څه مسله تاسو ته وایي ان شاء الله موږ به تاسو ته حاضر یو، یعنی جواب به تاسو ته جواب دی. نو تاسو کوشش وکړئ چې پریکټیکلی ورک وکړي ان شاء الله. څه مسله وا تاسو موږ ته اېنی ټایم ویلی شئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.